خو یې وړی په لوګارې کې یو زمی دلته ننګرهار کې خو اوس سکونت ټول په همدې ننګرهار د بټي کوټ ولسوالۍ کې ارمیچار کې اوسېږو چې وکړی دغه 30 کاله کېږي همدلته انخلاف هم ټول په همدغه وطن تېر کړو مال کار کوو دغه مال پیایو دغه کار او کسب د ژوند هم مال د موږ ړومبی 300 ته به هم رسېدلی 400 ته به هم رسېدلی او بېرته بس اوس راکم شوی اوس هلته 80 پورې شاوخوا مال به یې وړه غټ ټول دغه نه بلال به د دې وخت کې وچي او دې نه وروسته مکان خوشې کېږي بیا به بلاربېږي بیا پسرلی له خیره لنګېږي نو دغسې کار دی وخت هم ډېر کېږي داسې وکړه دا واړې چې راغټ شوي په همدغه مالدارۍ کې ګریم تورې وې نوې او بیا پسې ګرین شوې تورې وې او سپینې شوې او سپین ګیرې هم دغه مال پیایي بل کار نه شو کولی همدغه هم ژوند ده نو